بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويلكم تو هومو بيولوجي. نيا ٹاپک چي دي هغه دي اپر ريسپيريټري ډيسارډرز. دا ٹاپک د دولسم د بيولوجي نه دي، د سيكنډ د بيولوجي نه. دا ٹاپک چي دي بدي کې درېل پاس دي. یو دي اپر، بل دي ريسپيريټري، بل دي ډيسارډرز. اپر ريسپيريټري، کله چې مونږ په یو سيستم په تحت باندې چي دي مونږ د بهر نه اکسیجن اخلو، او دا سسٹم مزیرے بنے چاہیے منگا کاربن ڈائی آکسائڈ لڑکا ہو، اکسیجن منگا رکھا ہو انرجی دے یوز سی، اور داغے بدل کے کاربن ڈائی آکسائڈ اوزی وہ چیز اکسیجن نازی، اور دا کاربن ڈائی آکسائڈ زمنگا دا جسم نے لڑکی گی نو دادی وہ پراپر وے دا آخر طریقہ بنے چاہیے دا زمنگا دا جسم نے لڑکی گی ہو بعض نے وقت دا چل اوشی چی بکم لارو بنے منگتا اکسیجن نازی پہ آگے کی سم مسئلہ راشی جی کدا مسئلے پرس کا زمنگا ددی پیپڑوں نے بھرائی نو هغه ته چې دی بیا موږ اپر ریسپیریټری ډس آرډرز ورته وایو. ډس آرډر چې دا موږ بیماریانو ته وایو او مسائل ته وایو. نو اپر ریسپیریټری ډس آرډر مطلب دا شو چې زموږ د پیپرو نه بره په کومو لارو چې اکسیجن نه نوزي، چې په هغې کې کله څه مسله راشي نو هغې ته موږ وایو اپر ریسپیریټری ډس آرډرز. په دې کې اولنۍ مسله چې راځي په اپر ریسپیریټری ویز کې یا په اپر ریسپیریټری کم ٹریکټ چې دي، نو په هغه کې اولنۍ مسله زموږ سره ده ساینسایټس. ساینسایټس دا نوم چې دی دا ستاسو دپاره چې دی نیو دی په کلاس ټین بایولوژي کې، په فسٹ ایئر بایولوژي کې دا نشته، دا صرف په کلاس ټویلتھ کومه بایولوژي ده په هغه کې دی. اوس ساینسایټس څه ته وایي؟ ساینسایټس یو بیماری ده. د کوم ځای بیماری ده؟ تاسو زموږ سره دا تاسو ویلي چې زموږ سره کوم نیزل کیویټیز دي، یا مونږ وایو کی نیزل سائنسز دی. نو نیزل کیویٹی چې زموږ سره دی لکه دا زموږ پوز ده، او د دینه د لارې چې دی دا زموږ سره دی ستلی، چې کله موږ په پوز باندې اکسیجن نه کاږو نو دا اکسیجن چې دی دا به د لارو باندې کته ځي، او زموږ لیرنګس او پیرنګس په دې کې چې دی بیا لاندې ور رواني، او په دې طریقه زموږ پیپرو ته رسي. نو نیزل کیویٹیز مطلب دا دی چې زموږ د دې سترګو له پاسه او زموږ چې دا کم اننګی دی، نو په دې کې چې دی هولز دی کم ځای کې، یو چې دی اباو د آی، اباو د آیز زموږ په سترګو له پاسه په دې تندي کې یو سوری په دې ځای کې دی، یو په دې ځای کې دی، دا ټو هولز دي. او د هغې نه علاوه زموږ سره کوم چې چیک بون دي، چیک بون مطلب دا دی زموږ چې کوم اننګي دي، زموږ چې کوم مخ دی، یو دا او یو دا. نو په دې ځای کې چې دی ٹو ہولس دادی، اور ٹو ہولس چیری دادی. اس پہ ہولس کسی چلو شی پدی کی مسئلہ راشی دا انفلیمیشن. انفلیمیشن مطلب دا دے پدی کی سروال راشی دا، یا زمو سرا اوپر سی کی، یا چیری پدی کی زمو سرا اسا زخم راشی نہ گئے تو چیری منگا انفلیمیشن ہوئے ہو. او چی کلا دا انفلیمیشن ناشی نو کم بیماری چی دادی دا وجی نازی نہ گئے تو منگا وایو سائنسایٹس. چی کلا دا بیماری راضی نو دا هغې سره بیا زموږ په سا اخستو کې بیا تکلیف وي. اوس د دې ما تاسو ووایي چې په سترګو له پاسه په تندي باندې له پاسه چې دی دلته کې ټو هولز دي، او بیا زموږ سره کوم چیک بونز چې دي د اننګي په دې کې چې کوم وسوري دي، دا بونز دي، دا بونز چې زموږ سره کوم دي د دې نه چاپېره چې دی یو ممبرین دي. د هغې ممبرین پیدا چې دا ډېره دا ممبرین دا چلکی چې دا انټي باډي پیدا کوي. انٹی باڈی داسې پیدا کوي چې کله موږ اکسیجن نه کاوو نو یوازې اکسیجن نه، د دې سره چې دی ډسٹ پارټیکل چې دی ننوزي، بیکټیریا ننوزي، وایرس ننوزي. نو د دې هولز نه چاپېره چې کوم میمبرین دی دا دغه ډسٹ پارټیکل د بیکټیریا وایرس چې دی دا رانیزي، او د دې د ختمولو کوشش کوي. ځکه چې انټي موږ وایو خلاف، او باډي وایي زموږ جسم ته چې کله یو سیز ننوزي، چې زموږ جسم د یو کم سیز نه نوزي نو د هغې خلاف چې کم سیز کار کوي نو هغې ته مونږ وایو انټي باډي. اوس دا مسله راله چې په دې کې مسله راله انفلیمیشن نه، هغې پړسوب راغې. چې کله پړسوب راشي نو اکثر زموږ د پوز نه جدې بیا وینه ځي، او یا زموږ پوز چې ده هغه سره بهیږي. نو اوس څه چل به وشي؟ اوس د دې کاسې زموږ سره څه دي؟ نو د دې د ټول نه غټ کاس چې دی نو هغه زموږ سره دی بیکټیریا. ځکه چې بیکټیریا زموږ سره په هر ځای کې موجود دی، په خلا کې هم دا موجود دی، په اوبو کې هم موجود دی، او د هغې نه علاوه اوس په دې کاس کې ما لیکل دی بیکټیریا چې د دې ساینسایټس بیماری د ټولو نه غټه وجه سره هغه د بیکټیریا. ځکه چې بیکټیریا زموږ سره په هر ځای کې موجود دی، او کله چې موږ اکسیجن نه کاږو نو زموږ اټماسفیر کې بیکټیریا موجود دی. دغه شان د دې بیکټیریا نه علاوه بل سیس چې د دې لپاره ریسپانسیبل دی نه هغه دی وایرس. ځکه چې وایرس هم زموږ سره موجود دی،
او چې کله وایرس ته لیوینګ هوست میلاو شي نو خو بیا ټیک کوي د خپل خوراک لپاره د خپل ګروت لپاره د کافی جوړول لپاره او د هغې نه علاوه که فرض کړو یو سړي ته چې دی الرژي ده یو سړي د الرژي لږي د څه نه د ډسټ پارټیکل نه د دوړو نه چې دی الرژي ورته لږي کله چې دا دوړې مونږ اکسیجن سره سره مونږ راکاږو نو د هغې د وجې نه هم کم په سترګو له پاسه زموږ په اننګو چې کوم سوري دي د هغې هغه میمبرین چې دی هغه سره خرابیږي نو اوس د دې بیکټیریا وایرس او د الرژي نه علاوه زموږ انوارمنټ چې دی هغه هم ریسپانسیبل دی انوارمنټ داسې ریسپانسیبل دی که فرض که زموږ سره جمع وي نو مونږ په کوټه کې چې دی مونږ هیټنګ سیسټم ځانه کلی مونږ هیټر لګولی چې کله مونږ هیټر ولګو نو د هغې سره به دې ثابته کم زموږ چې کوم روم ایریا دا په دې کې چې دی هیټ سیوا شي چې کله هیټ سیوا شي نو زموږ سره چې کوم هیومیډیټي دا په دې ایر کې نه هغو سره ختم شي نو کوم ایر پارټیکل چې دی هغه بالکل وچ پاتې شي چې کله ایر پارټیکل چې دی بالکل وچ پاتې شي دا چې کله ننوځي نو هغې سره ډس پارټیکل هم وي نو د هغې نقصان دا چې هغه بیا زموږ سره د بلډ سره چې دی بیا صحیح نه ملاوېږي نو هغه دې بونس کې چې کوم هولز دي هغې ته چې دی بیا نقصان نه شي او د هغې نه علاوه چې په کم ځای کې ډراینس ډېر زیات وي په داسې ماحول کې چې هلته کې هیومیډیټي بالکل نه وي نو د هغې د وجې نه دا بیکټیریا وایرس چې دی بیا په اسانه باندې ننوځي او دا بیماري چې دا کاز کوي نو په شارټ کټ کې ته بیا وایم چې ساینسایټس داسې بیماري ده چې زموږ په تندې له پاسه او زموږ چې دا کم اننګي دي دلته چې دا کم هډوکي دي نو دوه هولز دلته کې دي دوه هولز دلته کې دي د نه چاپیرې ممبرین دی هغه ممبرین دا کار کوي چې هغه انټي باډي پیدا کوي بیکټیریا او وایرس سره جنګ کوي خو چې کله سو وجوهاتو د وجې نه د ممبرین خپل کار پرېږدي نو زموږ چې دا کم هولز دي په دې کې انفلمیشن راشي په دې کې زخم راشي په دې کې سوروالی راشي په دې کې چې دی پړسوب راشي نو بیا دا مسئله چې ساینسایټس بیماری چې دا راځي او موږ ته په ساه اخیستو کې چې دی بیا تکلیفي نو دا د سیکنډ بایولوجي یو ټاپک وو په دې پسې بیا کم نور ډیسارډر چې دي هغه به نور ویډیوګانو کې چې زه اپلوډ کړم که په دې باندې تاسو پوه شوي نو خپل فیډبیک چې دی ما له ضرور راکوئ تھینک یو ډېر مننه